جنرال باجوا د پیسو د نړیوال وجی صندوق نه پر اخیستلو کې د امریکا مرسته غوښته. د ریپورټونو له مخې د پاکستان د پوځ لوی درستیز د پیسو د نړیوال صندوق د پور د ژر تر ژره خوندي کولو لپاره له متحده ایالاتو څخه مرسته غوښته ده. دا په داسې حال کې دی چې د انرژۍ د وارداتو لوړې باید د نغدو پیسو دغه نه لرونکی هیواد د پیسو د ورکړې له کړکیچ سره مخامخ کړی. د پاکستان حکومتي سرچینو د جمعې په ورځ ناوخته د نومنه ښودلو په شرط امریکا غږ ته وویل چې جنرال قمر جاوید باجوا د دې اونۍ په پیل کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیالې وینډي شرمن سره ټلیفوني خبرې کړې او دا مسله یې یاده کړې ده. پاکستان تېره اونۍ د پیسو د نړیوال بجی صندوق سره د 100 میلیارد ډالرو د امانت اخیستلو د یوې کڅوړې د بیا احیا کولو لپاره د مامورینو په کچه یوې موافقې ته ورسید، خو بیا هم دغه معامله د پر ورکوونکي بورډ لخوا د تصویبولو ایجاب کوي چې د اګست په وروستیو کې غونډه کوي. تمه کیږي چې اسلام آباد به د پور د دغه پروګرام له مخې شاوخوا 2.2 میلیارد ډالر ترلاسه کړي چې لومړنی قسط به یې 1.2 میلیارد ډالر وي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان ناصم افتخار احمد د بجوا او شرمن ترمنځ د ټلیفوني تماس پخلای کړی خو جزئیات یې نه دي شریک کړي. افتخار احمد په اسلام آباد کې 19 خبري کانفرنس ته ویلي، پوهیږم چې دغه مکالمه ترسره شوې خو اوس مهال زه په مستقیمه د بحث په محتویل خبر نه یم. د پیسو د نړیوال وجهي صندوق د پروګرام تصویب د نړیوال بانک او اسیا پرمختیایي بانک په ګډون نورو مالي لارو ته د پاکستان د لاسرسي لپاره خورا مهم دی. قدرمنو دوستانو، له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.